شاید عثمان صاحب دا ټول ملګري راغلي دي د دې خوشحالۍ دپاره د دې سیلیبریشن دپاره چې موږ وګورو چې څه دي. نو دوستانو زما په خیال ما سره الفاظ نشته دی. دل وای زمونږ هیرو او مونږ خو زه خو به ذاتي زه ځکه خوشحالېږم زما خو په کار داسې ملګري دي. نه مخکې کوم سټیپونه اوچت کړم په دې نیت مو اوچت کړي چې د انډسټرۍ دا ماحول دا کوم د پښتو فلمونو دا سیستم دی دا چینج شي. کوم چې په کمنټس کې موږ ته پښتانه لیکي د هغې سر د تن نه خو جدا کېدی شي دې جنت ته د راتلو انکار نشي کولی. پهل انټروډکشن درباز خان ما کړی و دا 25 سالو شو په میدان کې هغه روان دی او د جهانگیر خان انټروډکشن هغه ما کړی و د نسیم خان زمونږ یو ډېر زبردست ډایرکټر و دا ټول اکټرانو تقریبا انټري تو خو زما د مینې څه زما د نفرت قابل نه زه د خپلو عوام مینوالو ډېره شکریه ادا کوم چې هغې راغله او دا فلم یې خوښ کړو. دا زمونږ د ټولې انډسټرۍ کامیابي ده. ټول چې یو نوی هلک له پبلک دونه شوق سره راغله د دې مطلب دا دی چې دا یو ښه شګون دی. This is last warning for you. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمنو مراد علی ګډلنګ ما د پرواز ټي وی لخوا او نن موجود ما په ناس سینما پیښور کې چرته چې نوې فلم مایلو لګېدلې دي. قدرمنو دې فلم سپر هټ کامیابی حاصل کړه. ډېر زیات پبلک راغلو حالم فلو بینچونو هم ډکو دی. وخت دې فلم اسوسییټ ډایرکټر طارق رحمان صاحب موږ سره موجود دي. طارق صاحب ټول وړاندې خو تاسو ډېره مبارکي دم ډېره مبارکي درکوم چې ما که د پبلک نه کمنټس واغسته هغوی چې کم سے کم د دغه فلم نه بعد مونږ دومره رش په دې سینما کې ولیدو نو ډېر مبارک شه فلم کامیابي. ډېره مهرباني مراد بھائی. اول خو تاسو د ټولو شکریه ادا کوم چې تاسو راغلئ او د فلم ته دومره کوریج ورکوئ. او بیا زه د خپلو عوام مینوالو ډېره شکریه ادا کوم چې هغې راغله او دا فلم یې خوښ کړو. دا زمونږ د ټولې انډسټرۍ کامیابي ده. ټول چې یو نوی هلک له پبلک دونه شوق سره راغله د دې مطلب دا دی چې دا یو ښه شګون دی. په دې فلم کې مطلب دا دی چې محنت پر ټول ټیم شامل دی. خو چونکې دا فلم د عبد نسیم صاحب یو سوچ و او هغې له مونږ عملي جامه ورکړه. نو شکر الحمدلله چې عبد نسیم صاحب نوم الله قایم وساته. فلم کامیاب شو خلکو خوښ کو او ماسټر صاحب مطلب چې په پروډکشن کې څه کمی نه دی راوستی ته موږ څه غوښتي هغه موږ راکړي دي. نو عبد نسیم صاحب ماسټر صاحب دا یو ډېر ښکلي ټیم و زموږ او خدای داسې همیشه ساتي چې زموږ داسې فلمونه جوړېږي او خلک یې شوق سره ګوري. نو چې موږ وګورو مطلب ډایرکټر له چې پروډوسر کوم پروټوکول یې کوم هغه فیسیلیټیز یې کوم مطلب د هغه کوم ضرورت یي چې هغه ولا مکمل ورکړي نو ډایرکټر هم ډېر په مینه کار کوي چې دا خو افیکټ دی. دا خو ضروري خبره ده چې پروډوسر ډایرکټر ته د هغه ډیمانډ مطابق چیز ورکوي نو فلم به ولې ښه نه جوړېږي. نو دا خو ضروري ده چې ښه پروډوسر شاته ودرېږي نو فلم به ولې ښه نه جوړېږي. دا خبره خو صحیح ده. او بیا هغې شاته ښه سکرپټ ودرېږي ښه میوزیک ودرېږي نو ظاهره خبره ده. نوې هیرو چې کوم دی عادل تاسو سره یو کار وکړو. پبلک خو ډېر زیات اپریشیټ کړه. دلته اوس په پبلک کې راوتي موږ پبلک ډېر ډیمانډ وکړو چې موږ ته یو جل ښکاره کړي چا ورته میلونه واچوو چا ورته ټیک ټاک ډېر زیات اپریشیټ کړه خلکو. تاسو سره خو یې کار وکړو څنګه کار یې څنګه. یاره زه مراد بھائی تاسو دې نه مخکې مې یو خبره وکړه چې نوی هلک له دومره په تعداد سره خلک راغلی که نه دا یو ډېر ښه شګون دی. عادل ډېر ذهین هلک دی. هغه له خدای تعالی ښه شکل شوبات ورکړي دي ذهن یې ورکړی دی. هغې چې څومره کار وکړو ډېر ښه کار یې وکړو چې زه ته مطمئن یم ما ورسره کار وکړو یقین وکړه چې موږ ټولو سره کار کوو لګیا یو چې نوی هلک چې په کوم طریقې سره کار وکړو ته په سکرین دا نه محسوسوې چې د پیل ځل کار وکړو دا نوی هلک دی. موږ خواهش دا لرو چې داسې اکټران راځي زاړه به هم لګي د زړو خپل مقام دی ورسره به دیم لګیایي زموږ ټریډ به چلیږي. او که موږ وګورو ښه ینګ دی پرسنالټي هم ښه ده شکل صورت بلکل د تعامل هیروګانو په شان ډېر بېشکه ډېر ښه کار وکړو. ایجوکیټډ دی په خبره پوهېږي په ریسپیکټ پوهېږي په فلم پوهېږي په سکرپټ په میوزیک پوهېږي په خپله سنګر هم دی بیسیکلي ماشاءالله. نو د دې ډېر اډوانټیج دی موږ خلکو ته او انشاءالله مخکې هم کار کوو که خیري همدغه شان د ارباز صاحب سره جهانګیر صاحب سره شاهد خان سره دې سره به هم کار کوو خو نوي هلکان ضروري چې په فیلډ کې راشي. څه نه څه خو کم سے کم پکار زاړه به هم وي د هغوی نه بغیر انډسټري نه ول چې یو ټایم د بدر منیر صاحب و هغه نه بعد ارباز صاحب دراړه راځي ونیو اوس ارباز صاحب نه پس به هم څوک راځي که نه نو فیلډ کې هلکان موږ ته پکار چې راشو دا کار چلیږي دا خوشحالۍ خبره ده. او سینیر به هم چلیږي سینیر سره به جونیر نوي د هغې تجربه به زموږ په کار راځي چې دوی کار کوي نو یې نه به زده کړه به کوي دا خبره سي بل دې کې شک نشته دا ډېره ښه خبره ده. او زه یو ځل بیا د ټولو مینوالو ستاسو د ټولو شکریه ادا کوم چې مینه مونږ ته راکړه مونږ ته راکړه. ډېره مهرباني مراد بھائی ډېره مننه ډېره شکریه. 40-50 سال نه زه فلمونه ګورم زما عمر هم ډېر دی ماشاءالله د زړه نه ژوندی او پهله
ما هو بدر صاحب هم سپورټ کول، اصف خان صاحب هم، بیدار بخش صاحب، دا ټول اکټران ما سپورټ کړي دي. او پهل انټروډکشن درباز خان ما کړی و. دا 25 سالو شو په میدان کې هغه هم روان دی. او د جهانگیر خان انټروډکشن هغه هم ما کړی و. د نسیم خان زمونږ یو ډېر زبردست ډایرکټر و. دا ټول اکټرانو تقریبا انټري شان سپورټ کړي. ممتاز علي خان ډېر نومونه نشم اخیستی، خو اوس چې کوم ګرمیم دی، اوس چې کوم زمونږ انټري را روان دی د جهانگیر صاحب نه پس زمونږ یو خوږ دوست پیمان مینه خو ما د ماسټر صاحب نه زده کړی. زه قسم خورم چې کور ته لاړم نن نه څو کاله مخکې دې سره زما پیله ملاقات، ښځې ته خپو ته پرېوتل، ما معاف کړه، ما خو تا سره ظلم کړی دی. ته په خدای باور وکړه چې د هغې نه پس ما خپل بچو سره مینه 2 لوریانې ما راوړو. د ماسټر صاحب مینه او د هغې زوی خو ماشاءالله قابل قدر دی. او زه دا خو کوله دی ماشاءالله. زه دې له ایوارډونه ورکوم بار بار، د دې پوره ټیم ته ورکوم انشاءالله تعالی. او بسم چوهان خو دا یې ټریک دی. دې نه مخکې 2 فلمونه ماشاءالله سنم استاد فلم عشق مبارک سپر ڈوپر ہٹ دینا مخکې د شاهد دی فلم منافقت هم نه کوم، هغه فلم هم هټ دی، هم سپر ډوپر هټ زبردست. درېیم انټري چې کوم دی جانان 3 درې فلمونو څه فلم دی عشق مبارک جانان نه پس اټریک. دا درېیم فلم د جهانگیر خان او زمونږ فرسټ ټایم عادل علي حیدر. د دې اقدار خو ډېر دي، ماسټر صاحب دی خو پیله اقدار دې له به سرعت او ماشاءالله دا کولم اقدار دی. ډېر محنت یې کړی، پیمان خلک دومره کړونې یو په ډبل پیسې دی نه غس 1.5 کروڑ روپو ته ورسېد. ماسټر صاحب د شپې راته ویل نسیمه ټینشن ماله، ته خو مرې، ټینشن ماله، پیسې ماله ګورې دي. قسم د خدای دا خو زما زوی دا من نسیم نه چې تا نه هم دا 1.5 کروڑ روپو زار کړو. زه تا ته سلام کوم. او قربان ډېره مننه، ډېره مننه کور ودانه یو جهان مننه. مو د مینې خلک یو. د ټولو ملګرو نه دا ایم درېیم اقدار دا دی. ما سره الفاظ نشته دی چې د دې فلم تاسو څومره مینه مونږ ته راکړله، زما ټیم ته مو راکړه. دا شاهد عثمان صاحب هم ودرېدو، مننه کوم شاهد عثمان صاحب. دا ټول ملګري راغلي دي د دې خوشحالۍ دپاره، د دې سیلیبریشن دپاره چې مونږ وګورو چې څه دي. نو دوستانو زما په خیال ما سره الفاظ نشته دی، انشاءالله زه به بیا په دې خبرې کوو. خو نن چې کومه مینه پښتون ولس زما په خیال پښتون قوم داسې دی، افغان قوم داسې دی چې دا په هر څه کې بهادر دی، نر دی، ننګیالی دی، میړنی دی. دا پته ولګېده شاهد عثمان صاحب چې واقعي دا خلک چې دی پښتانه ماشاءالله که څومره دنیا ماډرن شو خو پښتانه حیاناک خلک دي. که مینه هم کوي هغه هم په حیا کې کوي. او که هغه خپل فلم کتل غواړي، که هغه شاعري اوري، نو زما په خیال چې ما سره الفاظ څه ووایه، تاسو ووایه شاید څه تاسو. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو پرون د لاهور نه راغلی وم، څه کارونه لوستلی وم، خو شپه مې کور تېره کړه. ماسټر صاحب ته مې وعده کړی چې زه انشاءالله لومړی شو ته راځم. او دل بهی زمونږ هیرو او مونږ خو زه خو به ذاتي زه ځکه خوشحالېږم، زما خو په کار داسې ملګري دي. لکه مونږ چې دې نه مخکې کوم سټریپونه اوچت کړم، په دې نیت مو اوچت کړي چې د انډسټرۍ دا ماحول دا کوم د پښتو فلمونو دا سیسټم دی دا چینج شي. کوم چې په کمنټس کې مونږ ته پښتانه لیکي چې دا وا په خولې زمونږ نه راځي. مونږ چې فلمونو ټریلر یې ورکړ نو مونږ چې کوم کمنټس کاته نو مونږ به بند کړو، شرم به راتلو. خو دا انشاءالله د جانان نه پس عشق مبارک نه مای لو د دې کمنټس مونږ په شو ګورو. یقینا زه ګورم چې خلک څومره خوشحاله دي، فخر کوي. نو انشاءالله امید دی که خیري عادل سره زمونږ نه پوهیشاست او انشاءالله دا زه خو یې د ډایرکټر ډېر زیات خوشحاله یم. تاسو سره مې ډېر زیات خو د ډایرکټر خوشحاله به یم چې یو ښه هیرو، یو بااخلاقه خو ډېر دی ماشاءالله. مونږ د سره وخت تېر کړی دی، باادبه څومره دی. نو انشاءالله د یو هیرو اضافه وشوه او د لپاره انشاءالله زموږ دعاګانې دي او کار به کوو، یو ځای به کوو. د خیر انشاءالله کور مو ودان یو جهان مننه.